پیښور خار کې د وخت په تیریدو سره د پېښورانه خیر مارانو په شمیر کې اضافه راځي. د حکومت له عمل چې ولسی وګړي د ذهني پریشانی سره مخ کیږي. پولیسو سر خار پیښور کې د زنانه او بورقا غوستون کې خیر غوښتون کې سړی گرفتار کړی دی. پولیسو نیول شوی خیر مار میډیا ته خودلې دی. د پېښور خلکو د زنانه او په بورقا کې د گرفتار خیر مار تند نیولو ستاینه کړې ده او د پولیسو نه غوښتنه کړې ده چې د خار په نورو برخو کې د مشته او خیر مارانو خلاف هم کوټلي ګامونه پورته کړي شي.